بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ سره په یو سنگل بلټین فنکشن کې یا په مین فنکشن کې مونږ سره ملټیپل یوزر ډیفاین فنکشن هم کال کېدای شي، یا مطلب دا مونږ سره ملټیپل یوزر ډیفاین فنکشن هم مونږ ډیکلیئر کالی شو، ډیفاین کالی شو. ګورئ مونږ سره یو کوېسچن دی، دا هم تاسو مطلب دا چې میکزیمم ټایم په ریپیټډ په تیرو پیپرو کې اکثر رادرومي، نو ایگزام پوینټ اف ویو سره هم تاسو په دغه خصوصا په دغه باندې خیال ورکړئ. ګوره دلته مونږ څه کو یو سپیسیفیک دلته دوه کاره شوي. وخته چې مونږ کوم وکتل په هغو کې مونږ سره ریټرن ټایپ نه و، یو ایرې به مونږ پاس کړله او بس په ایرې باندې به مونږ څه کړه ډسپلین کړله. په دویم اگزامپل کې پکې میکزیمم فایند کړلو او په دریم اگزامپل کې په ایرې کې مونږ مینیمم فایند کړلو. په دغه اگزامپل کې څه دی؟ په دغه اگزامپل کې مونږ به یو یوزر ډیفاین یا مطلب مونږ به یو ایرې یو انټیجر ټایپ ایرې به ډیکلیئر کړو او ډاینامیکلی به انیشلایز کو. اوس په دا ایرې کې پاسیبلیټي دوه قسمه دي، ایون نمبر هم پکې پاسیبل دي، اډ نمبر هم پکې پاسیبل دي. په یو ایرې کې کاونټ کا چې څومره نمبر اف ایون پکې انټر شوي دي او په یو ایرې کې کاونټ کا چې څومره نمبر اف اډ پکې انټر شوي دي. نو چې نمبر کاونټ کالی شي نو که یو سنگل ویلیو یا هم بیا څه مسله نه ده که نه. ګوره مثال په طور باندې دا پروګرام تاسو ته لږ زه کسټمایز کړم، تاسو په خپله په لږه ټرای وکړئ چې کړای شئ که نه. لیټ چون دا پروګرام دی، دلته ما څه کړو، دا ما ایرې دلته ورته زه په کمنټس کې لیکم. زه دا غواړم چې ما سره څه وشي، ما یو انټیجر ټایپ ریزلټ ریټرن کړي کله چې هغه ایون وي. زه څه شي ولا یو انټیجر نمبر، زه به یو نمبر ورکم که مطلب انټیجر و چې ریټرن یې کړي چې دا انټیجر دی او که نه و چې ریټرن یې کړي چې دا انټیجر نه دی. دویمه خبره ده، دلته ایرې کې ورته وښوم نو په سنګل ویلیو کې خو به څه مشکل نه وي، ځکه چې کنډیشن باندې معلومیږي، په هغه باندې څه کلکولیشن دی چې هغه نه موږ ته پته لګي. په دغه کې موږ سره به یو انټیجر ویلیو به ریټرن کیږي او انټیجر ویلیو به څه شي کله یې ما سره یو نمبر چې زه د یو سپیسیفیک بلاک نه سینډ کم او نمبر یې ما سره څه شي وي اډ وي، نو هغه به رادرومي چې دا اډ دی ورنه نه به راسي. دا په سنګل کې دا تاسو په خپله د دوه پروګرام په خپله رن کې یا جوړ کې چې کېږي که نه کېږي. دلته ما څه وکړلو، ما یو ایرې پاس کړله، مطلب یو فنکشن ما واخیستو چې هغه ته زه به یو انټیجر ټایپ ایرې پاس کړم چې په هغه کې به کلکولیټ کوي چې څومره نمبر پکې په دغه ایرې کې اډ دي. دا فنکشن به څه شی کوي، دا به کلکولیټ کوي چې څومره نمبر په ایرې کې موږ سره ایون دي. دا یې ډیکلیریشن شولو د دواړو والا. زه به لاندې راشم، دلته ما څه شی کړی دی، ما څه ډیکلیریشن کړي دي. کوم ډیکلیریشن مې کړي دي؟ انټیجر ټایپ ډیکلیریشن مې کړي. یو مې یو انټیجر ټایپ ایرې ډیکلیئر کړی، هغه له نم ما ورکړی او زه پکې 15 ویلیو. دا 15 ګوره فرض نه دي، دغه نه کم هم اخیستی شو، زیات هم اخیستی شو، خو نارملي دا داسې دي چې دا په کم ټایم کې مونږ انټر کولی شو، ورنه چې څومره تاسو وغواړو تاسو یې په ډفرنټ باندې چک کوئ. دلته ما آی ولیکلو، دا مونږ سره لوپ کاونټر ویریبل دی. اینی مونږ سره چې شي دپاره دی، دا یې مونږ سره چې څومره نمبر مطلب ایون نمبر څومره دي او اډ نمبر څومره. که دلته تاسو ایون دپاره ای لیکوم ټیک ده، که تاسو یې لږ مینینګفل کوو ویو چې نه چې مونږ ته پته لګي چې دا څه شی، نو دلته مه څه کړو ایون مه کړلو او دلته به زه راشم، دلته به هم دا ای کم. په ای کې به مونږ سره ټوټل نمبر اف ایون نمبر راسي او په آ کې به مونږ سره ټوټل نمبر اف اډ نمبر او په دغه کومه ډاینامیکلی پاپولیټډ ایریا ده په دغه کې. ښه دلته مونږ سره څه شی دی، ما ولیکلو چې انټر کا 5 انټیجر نمبر. په دغه فار لوپ باندې مونږ سره به دا 5 ټایم ایگزیکیوټ کیږي. څه شی به 5 ټایم ایگزیکیوټ کیږي؟ دا سی ان سټیټمنټ، مطلب دا به ما نه 15 پیر انپوټ غواړي د انټیجر ټایپ ویلیو والا. ما په رن ټایم باندې 15 ویلیو انټر کړلې. اوس دلته ما یو فنکشن لیکلی دی ایون، او دلته که تاسو خیال وکړو، ګوره مونږ سره چې کله ما ډیکلیریشن بره ولیکلو نو په ډیکلیریشن کې ما څه شی لیکلی، آی ان ټي مې لیکلی که نه، ریټرن ټایپ مې لیکلی چې انټیجر. نو دلته ما څه شی وکړلو، دلته ما اسایمنټ اپریټر لیکلی دی. مطلب دا چې کله دا فنکشن ما سره دلته واپس د کنټرول راشي کوم ځای نه، چې کوم ځای نه د کنټرول یې دغه ځای نه تللی، چېرته تللی؟ یو یوزر ډیفاین فنکشن لا. یو یوزر ډیفاین فنکشن مونږ سره څه شی ایون په نامه باندې دی، هغه یو ډیفینیشن بلاک دی. دلته به راشو، ګوره دلته مونږ سره د ایون څه دی، یو یوزر ډیفاین فنکشن بلاک دی. کنټرول دلته راغلو، چې دلته راغلو نو دلته تاسو سره څه دی، ا کمپلیټ ایرې دلته راوړه. چې کمپلیټ ایرې راوړه نو دلته ما لوکل یو دوه ویریبل جوړ کړل، یو لوپ کاونټر ویریبل او یو مې څه وکړلو، دا ایرې چې کوم مطلب کوم سره کاونټ کوي د ایون نمبر، چې دا ایون نمبر دی که نه، ما انیشلی دا 0 نه انیشلایز کړلو، سلام یې 0 نه انیشلایز کړلو. دا میموري ده او ممکن دی چې په دغه میموري کې پریویسلی چې په کوم ځای د ای وي لیبل جوړ شو چې دلته یو پریویس نیومریک ویلیو وي. اوس په دا پریویس نیومریک ویلیو کې چونکې دلته مونږ انکریمنټیشن اپریټر استعمال کړی، لیټس چې په دلته که ما د انیشلایزیشن نه وی کړی، دلته 10 و،
نو دلته به څه کېدای دلته به په پیله ایټریشن کې که یو نمبر وای 11 شوی وای بیا به 12 شوی بیا به 13 شوی وای اوس که موږ وګورو موږ سره خو په ایرې کې ټولې 15 ویلیو دي نو 13 پکې کوم ځای نه ایون نمبر راغلل نو دغه وجه نه موږ دلته څه وکړلو دغه پریویس ممکنه ده چې دلته یو نیومریک ویلیو وای ا موږ ورایټ په چی باندې په زیرو باندې دغه دلته دغه انیشلایزیشن دا مطلب دی خو بیا ما ولیکلو چې فور j is equal to 0 j is less than 5 دا خو به 5 ټایم ایټریشن وکي مطلب دا چې په لیست کې چې کومه ویلیو هغه ویلیو به دلته څه کېږي اکسس کېږي به په کوم لیست کې کومه چې موږ سره پاس شوی د مین فنکشن نه او دلته ریسیو شوی په دغه ایرې کې نو په دغه ایرې کې به په هر انډیکس باندې به یو ویلیو وي د زیرو انډیکس هغه لیست کې چې کومه ویلیو وه دلته به په زیرو انډیکس وي او په لاست انډیکس چې کومه ویلیو وه دلته به په لاست انډیکس وي نو دلته موږ اکسس کوو په څه شي باندې په لوپ باندې کله چې ملټیپل ویلیو د یو میموري نه موږ اکسس کوو نو دپاره موږ لوپ استعمالوو خو دلته ما څه وکړلو ما ولیکلو چې فار ایگزامپل په دغه ایرې کې په جې انډیکس چې کومه ویلیو ده په پیله انډیکس باندې دا ما چې کله د دغه موډولس اپریټر واخیستو موډولس اپریټر باندې موږ سره څه راسي نه که نه څه شی په راسي دا موږ څه لپاره استعمالوو ریمایندر که نه که ریمایندر یې موږ سره د زیرو برابر و نو به څه شی وي به ایون وي مطلب دا چې ایکولی ډیوایډ کېږي کومه ویلیو نو ایون وي که نه نو دلته به څه شی وي که داسې وو نو دا ایون چې کوم دی دا انکریمنټ کا انیشیلی به څه شي ای زیرو نه به 1 شي بیا که بله ویلیو راغله بیا به 2 شي که بله راغله بیا به 3 شي اینډ سو آن چې کله دا لوپ ختم شي د فرست انډیکس نه تر د لاسټه پورې په لاس کې د انټیجر ټایپ ویلیو چې په دغه کې به 1 2 3 یا اني ویلیو ممکن دی اب وی پاس کا کوم ځای ته چې کوم ځای نه دا کل شوی دی کوم ځای نه کل شوی دی دغه مین بلاک له به راشي چې دغه مین بلاک له راوړو دلته یو نمبر یې راوړو او هغه نمبر د کوم ټایپ ته د انټیجر دی 1 2 3 څه ویلیو به ویلیو به دلته واچل شي او موږ دلته اساین کړه دغه ایته دلته مونږ ولیکل چې ټوټل ایون نمبر چې کومه ایرې مونږ لګلې پاک کې نو دلته به هغه نمبر وي 1 2 3 اني نمبر کېدی شي نمبر به ما سره راشي بیا مونږ سره څه شی ما اډ ولیکلو نو دغسې اډ فنکشن نه به لاړ شي دغه ځای نه ما کال کړو اډ فنکشن نه راغلو دلته ما دا لوکل ویریبل جوړ کړل دغه کې به ما سره ټوټل نمبر څومره اډ دي او دا لوپ کاونټر ویریبل شولو دا مو هماغسې د زیرو نه انیشلایز کړلو فار لوپ می استعمال کړلو دلته موږ سره چې کله یو نمبر په یو سپیسیفیک انډیکس د دغه موډولس د واخلم دا نه وي برابر د زیرو دا به څه وي دا به اډ وي کله چې یو نمبر ایکولی نه ډیوایډ کېږي اډ وي که نه نو دلته موږ سره څه شولو دا اډ شولو نو اډ دلته انکریمنټ کېږي ځکه چې دلته لوپ ته 15 پیرې برن کېږي چې څو پیرې دا پروسس دا کنډیشن سکسیس شولو دلته به مو سره دا اډ انکریمنټ کېږي په لاس کې به په دغه اډ د کوم ویریبل دی لیټ چې 2 پیرې سکسیس شولو نو په پیله کې مو سره څه شی وشولو 0 + 1 او دلته به څه راشي 1 به راشي په سیکنډ کې به څه راشي 1 + 1 ځکه چې سیکنډ ایټریشن کې به څه راشي 2 نو په د اډ کې به څه 2 به وي دلته به دا 2 پاس شي کوم ځای ته چې کوم ځای نه فنکشن کال شوی دی دلته به دا 2 راشي په دغه ځای کې به دا ریپلیس شي چې ریپلیس شي نو دغه موږ دلته یو انټیجر ټایپ ویریبل جوړ کړی او په دغه او کې به راشي دلته موږ څه کړلو دا پرنټ اوس دلته ګوره وکسئ فار ایگزامپل دا ما کمپایل کړلو کمپایلیشن نه بعد مرن کړلو زه یو ویلیو مطلب ورکوم 1 2 3 4 5 کدا موږ وکړو درې پکې اډ دي 2 پکې ایون دي سترګو په لیدو باندې انټر مکړلو دلته تاسو وکړو چې وکړلو 2 پکې ایون دي او 3 پکې اډ دي الریډي موږ ته ښکاري چې دا پکې دي خو دا خو مینول ونه شول بلکې د یوزر ډیفاین فنکشن په ترو باندې ورشول خو یو بل فنکشن فار ایگزامپل زه دغه کې چې ټول ایون ورکام دلته مرن کړلو 2 4 6 8 او دلته مچ کړو 10 انټر مکړلو اډ پکې چې 0 دی ایون پکې څومره 15 دي زه پکې چې کوم زه ولا 15 وړه اډ ورکام فار ایگزامپل دلته راولم 1 3 5 7 9 انټر مکړلو اډ پکې 5 دی مطلب دا چې مونږ کوو غواړو چې په پروګرام باندې ډاینامیکلی نه صرف یو سنگل ویلیو چې سنگل شي خو به ډایرکټلی دغه چې کوم کنډیشن دی دا په اپلای کا کدا کنډیشن سټیسفای شول نو اډ به وي کنه سټیسفای ایون به په یو کنډیشن ټیسټینګ باندې په اف کې کا کنډیشن اف کې سټیسفای شو نو ریټرن کا چې اډ دی کا ریټرن کا مثال په تور باندې سټیسفای نه شو بغیر ټیسټینګ د ایون ولا ډایرکټ ریټرن کا چې دا ایون دی ځکه چې یا به اډ یا به ایون وي کلیر شول ورته دا څه خبره پکې شته خدلته یو بل اگزامپل ورته چې شي ولا د پرایم ولا او لاست بیا 2 اگزامپل ورته په یوزر ډیفاین چې
چې کومې موږ سره ډیټا ټایپ دي په فنکشن کې اوس پرې موږ چې څومره ویلیو پاس کړل دا څه شی دا بلټین دی مطلب یا به انټیجر یا به فلوټ یا به کریکټر یا به ارے نو دا چې څومره ټایپ سم دي دا یوزر ډیفاین نه دي بلکې بلټین دي دلته زه راغلم ما سره مثال په تور باندې زه یو نمبر پرنټ ټایم باندې اخلم وازه ګورم چې آی پرایم دی که پرایم نه دی که پرایم وو نو دا به موږ سره یو ویلیو ریټرن کوي چې بولین دا بول موږ سره څه شی دی دا یو ډیټا ټایپ دی په دغه کې دوه قسمه ویلیو سٹور کېدی شي یا 0 یا 1 نارملی 1 موږ سره دلته دغه لپاره سیمبولیک چې کوم کانسټنټ دی ټرو دی او د 0 لپاره سیمبولیک کانسټنټ څه شی دی موږ سره فالس دی نو مطلب دلته مو یو انټیجر ټایپ ډیکلریشن وکړو دلته مو څه وکړو یو بولین ټایپ ډیکلریشن وکړو مطلب دا چې په دغه ا کې سټوریج د کیپیبلیټي د دوه ویلیو دی یا به فالس وي یا به ټرو وي او په دغه کې څه دی په دغه کې کیپیبلیټي د سټوریج موږ سره د انټیجر ټایپ دی انټیجر ټایپ څومره چې موږ سره سایز څومره وي سایز موږ سره 4 بایټ وي نو په 4 بایټ کې کافي غټه ویلیو راتلی شي اوس په دغه انټیجر ویلیو چې کومه راشي دا به څه وي یا به پرایم وي یا به نه وي دوی خبرې دي خو پرایم دپاره موږ سره دوه کنډیشن دي هغه یو نمبر چې کوم په خپل ځان باندې او په 1 باندې ډیوایډ کیږي هغه ته موږ څه پرایم نمبر دویمه خبره هغه یو نمبر چې کومې موږ سره ګریټر دین 2 وي پرایم دپاره شرط څه دی ګویا که 2 واخلې 2 پرایم دی 2 خو هم په 1 په ځان باندې ډیوایډ کیږي که نه نو 2 موږ سره پرایم نمبر نه دی دغه نه پورته چې څومره اوس نارملی خلک اکثر کنفیوز شي په پرایم او په اورډ کې 9 که وکسې 9 اورډ دی خو پرایم نه دی 9 موږ سره او 13 که وکسو 13 موږ سره څه دی دا پرایم دی نو دا اوس د خولې خبرې شوې میتھمیټیکل ډیفینیشن شول پروګرامینګ پوینټ اف ویو سره که ګوري دلته موږ څه وکړو انټر که یو نمبر پرنټ ټایم باندې اینی ټایپ اف نمبر ته ورکولی شي دلته موږ یو یوزر ډیفاین فنکشن جوړ کړی ایس پرایم ایس پرایم څه شي کې دا یو نمبر وړي او کلم چې دا فنکشن په کوم ځای کې دا کار وکړي یو ځای نه یو ویلیو ریټرن کوي او د هغه ویلیو موږ سره کوم ټایپ دی دا هغه ټایپ دی موږ سره بولین نو د بولین د ټایپ د ویلیو د سټوریج دپاره دلته موږ یو بولین ټایپ ویریبل ډیکلیئر کړی بول په نامه باندې نو دلته موږ سره په ا کې څه راشي مطلب دا چې دلته به دوه قسمه ویلیو راواپس کیږي یا به ټرو وي یا به فالس وي او ټرو فالس په انټیجر کې ته نشي سیو کولی ځکه چې دا موږ سره څه شي سیمبولیک کانسټنټ دي او دا سیمبولیک کانسټنټ دپاره موږ سره یو سپیشل ډیټا ټایپ دی چې هغه ته موږ څه یو هغه ته موږ بول یو نو په دغه بول کې به یا ا وي مطلب یا به په دغه ا کې یا به ټرو وي یا به فالس وي اوس دلته موږ څه کو کمپیریزن هم کړی اوس که په دغه کې دا سیمبولیکلی ټرو نه وای نو دلته به دا کنډیشن بیا غلطی دی که نه یا به فالس وي یا به ټرو وي خو دلته مو څه کمپیریزن مو وکړو فار ایگزامپل په دغه ا کې چې کومه ویلیو دا ټرو وي نو څه شي دا به پرایم وي او که نه وي پکې نو دلته به موږ ولیکلو چې دا پرایم نه دی دغه بلاک له به راشو اولنۍ خبره ده چې که دا نمبر یې موږ سره څه شی وي لیس دین یا ایکول ټو 1 وي ځکه چې موږ سره څه شی دی پهله نه 1 موږ څه ووي چې دونه به ګریټر وي نو دا خو ټیک ته چې 1 په خپل ځان هم ډیوایډ کېږي خپله هلته مسله پکې دویم کوم کنډیشن پکې فیلس کېږي چې دا لیس دین 2 دی چې لیس دین 2 دی نو ته به دلته ډایرکټ شی کې بغیر کلکولیشن نه که دا نمبر چې کوم مثال تا ورکړی دا 1 و 1 ورکولی شي که نه پرنټ ټایم ما پروګرام رن کړلو اوس زه ګورم چې 1 څه دی 1 مو ولا ورکړلو نو 1 په پرایم لیست کې نه رادرومي پرایم لیست کې د 2 نه بعد نمبر رادرومي نو دلته څه دلته به فالس ریټرن شي چې فال ریټرن شي نو دا به وایي چې دا پرایم نمبر نه دی دویمه خبره ده چې دلته مونږ کلکولیشن کړی کلکولیشن کې مونږ څه کړی دی چې که دا نمبر یې مونږ سره ایکولی ډیوایډ وي په څه شي باندې په آی باندې مطلب آی کې مونږ څه اچولی دوم کې اچولی دی یا په ایون او دلته که تاسو خیال وکړو ما ملټیپلیکیشن کړی د څه سره د آی سره نو مطلب چې دلته په آی کې 2 دی نو دا به څه شي د دغه ملټیپل د دوم په ملټیپل باندې دغه دا مطلب دی په 2 یا د 2 ضروري نه چې 4 اټم کې دی شي د 2 ملټیپل دی که نه کلم چې موږ سره په 2 یا د 2 په ملټیپل باندې ایکولی ډیوایډ کیږي نو دا موږ سره پرایم نمبر نه دی یو نمبر چې کله د 2 یا د 2 په ملټیپل باندې ډیوایډ کیږي دا پرایم دا کنډیشنز دي د څه شي دپاره د پرایم نمبر دپاره دغه نه علاوه چې موږ سره کوم نور نمبر وي نو دا به څه شی وي دا به موږ سره وي اوس پې دلته وکړو فار ایگزامپل کمپایل مه کړلو کمپایلیشن نه بعد مه څه کړلو رن مه کړلو دلته اولنی زه څه شی ورکم نو مونږ ګڼو داسې چې دا به وي ځکه چې هغه نه غټ دی څه شي نه غټ دی ټو نه غټ دی ورسره مونږ سره ایکولی ډیوایډ کیږي نه خو بهرحال ګوري څه شی ورکړلو ناټ پرایم
ډیفینیشن مطابق باندې موږ سره څه وي چې په 1 او په خپل ځوان باندې دا په 3 ډیوایډ کیږي کنه چې په 3 ډیوایډ کیږي دا اتوماتیکلی ډیټیکټ وشي دا پرایم نمبر نه دی زه اوس 13 ورکم فور ایگزامپل دا زه نمبر رن کړلو یا 11 ورکم 11 اوس موږ سره څه دی او پرایم نمبر دی یا فور ایگزامپل دلته زه 3 ورکم اولنۍ پرایم نمبر یې موږ سره 3 دی کنه دلته مې 3 ورکړو 3 مې چې پرایم نمبر دی اني نمبر چې کوم پرایم یا به یی چې پرایم دی او چې نو یا برته یی چې موږ په دغه درې کنډیشن باندې دا وخت نو دی موږ سره چې لپاره شولو د پرایم نمبر د ایډنټیفیکیشن لپاره چې کلم د په دغه دوو ایگزامپلز کې موږ ایون نمبر اورډ نمبر او پرایم نمبر وکتل چې دا یوزینګ یوزر ډیفاین فنکشن د موږ سره کیلکولیټ کولای شو